ویشت لئی وم دا زڑا پسار منی دیس وز لئی وم دا زڑا پسار ستان دانشک ما کتوب خبر پا ما زڑا لکم زادی دار دا ولئی وم دا زڑا پسار ستان پا جدائی نشون دے پریش ولئی ترګه می پتا پسړم د شولې زړه کې د ساتم پرتا شدام زړه اخ پسړم کې بلې ملم د شولې.